میش خوری دی میش خوب را بر بودوی دا چی میش سمرا ورتا گوشی وی چی سمرا میش ورتا ڈیوائیڈ وی دم را دی دی پورا عرصون وی دورا تا دی میش ملگری مختلفی ایشوز بنده پا مسئله بنده دیر کشلائی نظار ہو چه ہو که دا ایشی زب آغنا مزید کشلولائی نکبر خو سیمپل زدائی آیا ہوں چی دا امیج توس دیر مسئله چی دی ہوں دا بیا آخر کار چی میش توس غکوی ہوں بیا دا کسا ہو که چی حکومات تی حال کی یعنی دے دغه ټول مسئلے چې څومره مت ای دا وی دغه د حال اختیار دې مش سره نشته مطلب مې دا دی چې مش په خوره باندې څوک نو اقتدار کی دا اقتدار د چا په لوس شوی آیا دا دې مش په لوس شوی کدا د بل په لوس شوی وی سیمپلی د ټول ایجوکیټډ کسان نو سیس دی د غلامه ساده ترین مثال ساده ترین تعریف ډیفینیشن چې په انګریزي شي آیا ای دیګیتا میش توس در تکای کی چی میش ده غلام پا اسیت جوان تروی میش خو لگیایی میش خو قتل غلامون یزه خو اول اعلان در تکا زه منظور پشتین ده خو حسیت می پدغ ملک شده غلام غنده دای غلام یا خود کاری آکا بادار چوک دای دا ملگری ایوا کسا وکلا چی ریاست نشت دای زه کدای شدیک شی سرالش پداشی اختلاف ولارو چه کلا پا باولپور شو کچیر شو سلاودین یو لوانوت کهی ده پولیس اول نمرد شو بیا خو ریاست با بیا خو افایار همو شو جی آی تی ها جوڑا شو بلا مو تر توس دو برو کستای زینب چه کلا پلا هور شو که پکیم دی شمرا شو بلا ایغی پورا ریاست نو و ریاست دا چه کی مرگی نموش بل سلاودین مرد شو یا زینب مرد شو ایمی جلی نا پی پردی چه نوائی مرد دوی دغه د چکیم انصاف ورغای پام ځینا شدی خو تاسو متا دا و یستای چې په دا خبره د طاهر دا وړغونه سړی چې لوټ شو چیرې دا یې فایر چیرې دا یې تو انکوایری چیرې دې تحقیقات بیا د لاته د سرتاج غوند سړی په غاښ شو وشته د ان پی صدر په پښاور شي چیرې ولی دلی وټاک شو چې په دغه دلی وی په دغه سلام الدین خو پیراف ته غدل توس متا دا وشای پدا ونه چې پدا ما سې چې پدا ایت مونږ ښه کوړی کین چې چار چې داس بشي چې ته د شتګر په سبې دی دا میډیا کوریج ورکې وی خو دولته د تو دغه مسلې د چنن دی دې کړل دولته دغه چې کوریج ورکې وی تو سے پوٹو خو صرف پورا تر دری می پپخشنا سرا زید زید پا بنیاد نیا یو خو صرف ده معلومات پا بنیاد آیا یو چه کلا تا ده ده پا کوڑه و خوری پانا بعد ده سرا و داری پوٹو آرو چی آرو چی پشی خود کلا د خپل حکومت د پوره په ونه بازو شو در چې یو د پوره ته صرف په اف آی آر شه نمبر چی په خبر شه نرو چی بیا دا چې کیم ریاستی نظام دای دا چې کیم دانچا دو دا د تو د واله پوره واله د تو د چټاوله د غلام ستله د پوره دو دا نه دو د تو د انصاف د پوره کدی انصاف د پوره وای رحمان ور باندې سړی لوړ د احتجاج ضرورت نه ودم راغټ خاطر ودو خپل نه کوو پانځه ورکواله نه ورکوي گورا پا داغا کسی تک تو میش توس پا کسی بنا کدائی شی سرا پوی بی تا کسی بنا آوام پوی کسای در دل ده پا طریقه واردات یه پوی کسای دای توی تقسیم آوی ای میش توس چه بدبختی شوی دو ای میش طول سرا ماین از فرمولاد دا خون چه نوستی تا دوله تا پا سریج بنا چه یو بل تا کادر سرا ورکو تا دوله تا بیا چه ورا تا روشی بیا یو بل نپلا خوش د یو بل پښې والل سری دا وړ خروب ادا ته می سره ماینس فرمولا د زو یې هو چې یرا ان پی دا نه وي پښې پی کې نه پټ نه وي پښې پلون کې پټ میه تا نه وي پلون کای دا نه وي پلون کای دا نه چې څو پر وان پی اتفاق نه وي دا میش کیسا کوي چې یو کې کو کني ور کې کو له چا سره څه فرمولا شته نه لګا کاوه ته پوهه سری وای فرمولا دا د چې ته تر څو پر خپل پښتون ورور اکسپټ نکې سولایت پښتون سولایت پښتون چې ته اکسپټ نکې دا خوره بونه مختلف سیاسی قوتی ندی چه دا ذهنی ونه مانه چه یاره دقنه باغیر نکیش تا او طول کشه نیرو سرا دوله تا مختلف ستودنت یونین دی ده ترید یونین دی ده کاروبار یونین دی دا طول میر ده دون سرا کشه نه نبی دا که کلا همیر داوه چه نا بشی پا مو پیرا دو میش پیتیم خی کم سکم پا دون نپیرا کبی میش ده طول تا ضرورت داری طول دا سهنس دا ضرورت نبیتا لاری چه کریڈیٹ زون تا ورکا وی چه او دا خمور و بالا لی تا خونه رو تلی نا تر شا دا کریڈیٹ هم تو تا درکا و خالی چه کم پی اتفاق بی کم پی اتحاد بی زکا چه پا دیگی اتفاق شه پا دیگی اتحاد شه میش تا فایدا دو دی میر دشمن تا نقصان دای ملگری میش توس دا کسا هنده رکا وی چه دا جانگ وشو
پدک چې مش خپل غلط دی ا مطلب هم پزین چې دی چې طالب خو پښتین ودا کی صف کیږي کنه وس چا دا سوچ کړی دی چې دغه غلط نه مش ځانین اثرنګ منه کول شي څنګه خپل قوم دغه غلط نه مغ سر تا کول شي دا سوچ هم کړی دی دغه طریقا سره چې ته د خپل قومي اتحادی نه د قومي اتفاقی نه حصہ جوړ شې زه لکه مثال درکاو یو سړی دی ا د پی ٹی ایم حصہ دی دا د طالب ملګری یا طالب جوړه دی شي نشي جوړه دلای دا د فوج جاسوس جوړه دی شي نشي جوړه دلای او دای که جوړی وی دم را به خلق ور دای و زریادو چې میز د قومي تحریک نه د قومي پارټي حصہ جوړ شي نظریا ولاري په خپل خور او دري زکه مش د دې خلق ولر ټول کې ستای دا خلق ولر ټول کې ولا یو پیټه کې چې پردای خلق د دغنه دایش جوړای وي طالب زنه جوړای بل زنه جوړای بل زنه جوړای پدانا دا دا خو د مش کمزوري شو چې بیا مش خپل ژړای د جذبات د شاد د پوی ازون ته نشي رټول ولای بلې رټولوي دا څو بیا د مش کمای وي نو انشاءالله دغه پورا قومي تحریکینا او قومي تحریکینا دا بغیر نظریه نه چلیږي دا خامخا یوه نظریه غوړي دا یوه پویا غوړي دا میر ناره وایي چې پښتون ته ژوندون غواړو خو دا نورې پارټي خو مرګ نه ورته غوړي ژوند خو دا ورته غوړي بیا څرنګ ژوند ورته غوړي ها اخ ډیفاین کړی دغه تعریف کړی دی چې زه خو داسې ژوند ورته غوړو چې عدالت نه لرې به څوک نمړی وي زه داسې ژوند ورته غوړو چې د نو څوک میسینګ پرسن نه جوړوي په مینینا به څوک نه ورځوي میله به څوک نه ړنګوي د شتګردي څوک نه پکښه کوي په چې پوسټ څوک تاسې یو پراپر نظریه یو سوچ یو فکر د دې هغه په دنیا ته بل ولا ټولاول دا د میر د تو د خلاصول ذریعہ دو د تو په خپل خو راکشې د یو بل سره د اخوارجلات یو ته دلې او چې کوم پرادی روغلي دشمن هغه کادر عزت ختمه دلې ذریعہ دو په دغه باندې میرا تو زه خپل کوم او وطن د یو حد پر جوړولای شي په سټیج باندې مو یو سنسټیویټی ولیدله یو حساسیت مې ولیدو د نشي په والا سره د بلې مسلې د بلې مسلې زه ډیر زیات خوشو چې دا سنسټیویټی په کومینا چې یو شعور جوړ کی یو خبره جوړه کی یو شورتو بروالی منستا دا سنسټیویټی یو ایدیالیزم روالی چې خلک په ځینینا چې یو ایدیال شای شي چې یارا مشته داس د معاشره په چارو چې تر څو پر د یو روغ یعنی روغ معاشره نه وی ډیفاین شوی تر اپرا غلطه معاشره څوک نشي پیژندل نو چې کله روغ معاشره می رو پیژندې یو ماډل بیا د غلط معاشره تعریف ا پر سونه کېدلای شي دولت د میش په خوب را پوندې په پښتونه پوندې په بخښنه سره پروګرام د وزیرستان د حکومت د بخښنه وکړه د ټول پښتونه کې ساکاو زه خام زکام چې وشي په وزیرستان نه دا کې شامل نشي سم بالا ولای کته یې چې کنه غوښه وزیرستان یې دغه کافی شي چې دا مسله او حل شي چې تر څو پر په کوبل شي امن نه ویروغل چې څو پر په کندهار شي امن نه ویروغل چې څو پر په پېښور شي امن نه وی په وزیرستان چې نه وی په کوټه کې دا غوند سره تړلې میز غوند پښتون سره تړلې دا مشروم نوستي دروغ دا نه یې دا کې صدا وکړو چې په کوبل باندې کله شری دې د دغه وزیرستان دغه پښتونخوا کاروبار کولای نه وو ا دې وښ نه څومره سامانې راوړل څومره کاروبار نه وي چې ورته ځانګ شو کني درته ځانګ شو پښتين کوم یو ملت دی کاڅو کې نه مانی نه دی مانی وڅ په وڅ نه مانی زور وکړو سینا زوري وکړو چې نه مانه نور پښتين کوم ملت دی د یو سر نه اخره بل سر پره چې په داک شو څه خلل رودرینی څه ځانګینه دا غوند وطن متاثر کیږي نو د دغه حوالہ سره همیشه چې کله هم د دغه خبره کیږي په اتفاق اتحاد باندې میر د وزیرستان خلک غوند پښتون ته غوند پښتون ته د دغه سټیج نه هم او د هغه سټیج نه هم ټول پښتون ته د اتفاق اتحاد او سولایز مبارزات دعوت ورکوي چې میر د وزیرستان خلک په هر پور عملیات شي د دغه پښتون کوم د شری د پر کومشي او تیر کدا سے شوی وی چې د وزیرستان د خوبرنا کوبل یا پېښور ډله دلای وی دا د میش خان کنه دای د زولای دا د میرا سوچ نه وو میر د یو کلک مخالفی دا پر د خلک کړه د دنیا ډا جوړوا دا د میر د تو دشمن له دغه نه ډا جوړا کړی وو د میر ګور دا سوچ نه دی د میر ګور دا فکر نه دی میر د پېښور پی پی ایس جوړل دی میر د ګټه په وکیلون جوړل دی میر د کوبل په ملګون جوړل دی میز ټول پښتونه تا یو سخت سام سوچ سخت د ژوند سوچ سخت د امن سوچ لرلای دی او ان شاء الله ټول پښتونه وزیرستان ته هم د کوشش ژوند سوچ لري تاسو یقین درکو
نن میشتو سر چکش ولی دوانونو مرو چکش ول کسی یو وکڑے پو وزیرستان سے سر خوش اکڑا چی دادا مسلی دی زرائی در کاو ٹور پشتونا در سر آوات ردل آکا دے آمون آخنا تر آباسین پرا کپا دد ملک شیری کپا بل ملک شیری کپا یورپ شیری کپا چاینا شیری دے تو سر آوات ردل میرے تو سنا حج دا کسار سر سستا نشی میشتو سو بیاد یاک لاک داری جی چی پشتونا دے خپل مسلی دے حال دے پورا پدری کی ری او زبلا دا خبره کا وها خلیزم قبایلیزم په دغه بنیاد چې دیږي د یو خل یا د بل خل کسان په مړه کو داسې سوچ د یو قبیلې یا د بل قبیلې تاسو چې نه ختم کیستای دغه سوچ نه مش بربوده چولی دغه سوچ نه مش تابا کړلی سام سړای وو شلای سړای وو وزیر وو چې ما سي ته در نه دا وزیر دی چې ما سي دوه ما وزیر وو چې نه دا وزیر دی دغه سوچ نه سکین دوی تا وره سوالستای دغه لهونه دغه نه دا دمره پیا وړای و چې وزیرستان یې نیو خو خپل سره تقسیم وي وزیر مسجد په یو خپل نه سره تلل سلیمان خیل دم تونای په یو خپل نه سره تلل بل پښتین په یو خپل نه سره تلل چې کله د اتفاق نه وي بیا ډیواید اند رول بیا په تو باندې حکومت نه کیلي بیا په تو باندې ظلم کیلي بیا جبر کیلي تو ستا پات افسره ونه خال خو پرد ونه خو مانه نه دی معاف شوی ونه خو ټماټر نه دی معاف شوی ته ما سینې دروځي مشته دی په کار کې سینا باندې او ان غو په نه کړی دی میز دې وټه وټه کوي ا دې سپینی ستوزونه می ور کړل ا دې فوټبال ګراوند مړی ور کړل ا دې سکول په وړ کې بولې چې پوسیا ته په ا د اوزبک ته تاجکی کیسه نه نه د اعظم اعظم مسخ شد وا کی کیږي بیا تو سه لوټه سای بار په بارډر بوندې په انګورا ډا بوندې دا ریاست لاګیا د نرسری جوړه کړی دی خلک نه په زور بوندې په زور جاسوس درته جوړوي دا سه مجبورۍ شې د شکل کی په دا سه تر برګې نه شې د شکل کی په دا سه خلیزم قبایلیزم شې د شکل کی چې دا مجبورۍ جوړه کی چې دا یې سیو کی دغه غونډه خلوصین بیا هغه کیسره درې می چې میرو اتفاق اتحاد د خپل وطن د خپلواکۍ د پوره کوي چې دغه وطن واک اختیار تر څو پر د دغه خوره بچی پولیس شنوي په ما سره چې دغه پر د اختیار تر پر نه شي رتلا یمن دا کیسه ډیره بنیادی د خو میر سره په پیږي نه میر ډیره سرسری کیسې لیا کړی دي دا میشتا په د خوب را بوندې ډیر د عقل فکر او په تحقیق بوندې د یو نظریه او بیا د اغه خوراول ډیر وخت او ډیر سوچ هم پچار دی او د دې پورا مثبت سوچ پچار دی دغه تمام غری مختلفه کیسې وکړلې هغه دا یو اکسه د تا کوچ تر څو پر سوچ مثبت نه وي تر هغه پر مې هیڅ نشي کولای دغه سټوډنټ نشتی د مو د کیمستری باندې دی نه نشي د فیورټ سبجیکټ وو مې دا کوم شیک شو الخم کنن دای و خوره و په دا مصر چې بیا خلک سوچ کوو چې دا توره خوره دو د دغه نه غا جوړیږي هیڅ پنه جوړیږي ټول عمر په دا کوششینه تیرګه خو دغه د هیڅ پنه نه جوړا نکړه او د بیا انګریز ور چکشه د هیڅ پنه عام چې کیما هیڅ پنه واچ کیما جوړا واول نه هغه نه د ماشين جوړا ور شری کړل ها جوړه دا په دې باندې پیسې وګټلې په دنیا اقتدار وکړ خپل ټول عمر په تیرګه خو ور نکړل ویل چې یو داسې سوچ لګیا کړای وو چې دا اپلیکیبل ونه آکه دنا دا بل چې کوم یی داسه سوچ باندې چار شری کړلا چې آکه دنا وا ممکن وا میش داس وشي چې په دا خوره باندې تر څو پرا د خپل خوره اختیار په خپل وس سوچ نه وی شری کړای نور سوچینا کا پښتون چې ری یی هم چلو میر دا عمرینا زایا چې سل کولا نور تجربه وکي شپه تلات کولم کړی د سل پر ک دوانی په سوال یو ایک یو سل دوا بنه بیا کولا پیراش ول چې پرنګای روغلای د غټ سوچنا په وکړ کا تجربه کا ول غوړ نورې وکستای خو د خپل خوره اختیار چې د خپل بچ په لوس نه وی تر اپرا په دا خوره باندې و دا کی لیوی دا مو نه وی دا مسلیوی دا اشای وی دا د ونه خلق نن د ونه کیسې کاول څومره سنجیده وی د خپل مسلیتا وېس کده د خلق په لوس شه د اختیار شو دغه مسله حل شو کله ده په لوس شنه دو مو کیسانه په داسې فردا کړلا چې میرا په دا خورا باندې سوچ کوي به داسې سوچ کی چې به یې چې د میر د مسلې حل ممکن وي نه کې داسې سوچینه چې هغه میر وها کی خوره و کی مناتینا و کی عمرې نام ځای شي پیسې ځای شي په اخر شه بیا هم وی یې چې په ګټ باندې چار ستر شول ورا د پرونکای شي تر شو ورا د پرونکای شي تر شو دا چې څو پر د د په لوس شي وي کا چار سی په تراول چار سو په تیریری کا ډاکټر خانان یې نور خانان یې په تراول نور خانان په تیریری کا ډاکټر عابد یې په تراول
بلا خبر دیرا اہم خبر دو آدے ایکشن ان ایڈ آف سول پاور چدرت ذکر نوشو ایکشن ان ایڈ آف سول پاور آگا بل دائی چدا اپلائی شوائی پو 2008 سے دائی او پاس شوائی پو 2011 سے دائی دا پاکستان دائی بل پو 2008 سے اپلائی شوائی رہے ننی یہاں چیرے چیک کے سیتر میں افتا اوڑ کے سے گوگل تر اٹھ سے بل پو 2008 سے اپلائی شوائی دائی پو 2011 سے پاس شوائی دائی اے مرجر سر خاتم شو 5 اگست 2019 تا بیا پکی پکی اسمبلی دا بیا مختار وارڈ 5 اگست 2019 کی ماریز دو تو سپا دشتا رہی زرش دا یاداش تیز کستای آغا ریز دو چه مودی پا کشمیر شد 370 ایل ریکا دل اتا دیگ دا اکشن این ایڈا سیول پاور پرکولا کی پکی در منو والا گو دا سمتو دا دا مودی پالیسی دل اتا کولا دا سا وشت کے روشت کے دو پالی نوم دا دا چا پاکستان دا انڈیا دای نور دل هم مودی دای ور هم مودی دای ایس دا سا پارک نشتا دای دل اتا ایم آغا لی بکی دای ایکشن ان ایڈ آف سیول پاور دیگی تا یہی چه یوکا سکور فوجی ڈانک دا سڑائی عدالت تا نشیتل